وسلین چې دا وسلین پر شونډانو لګای په دا باندې روژه ماتېږي کنه ماتېږي نو داسې چې بخي ډراپس چې دا غوژو ته چې موږ کترې وراچو د غوژ د واچون ورته وای په هغه ماتېږي کنه ماتېږي غریب باندې بچکاری باندې روژه ماتېږي کنه ماتېږي چې پر رګ کې لګای بچکاری یا چې او دغه د زکام د پاره یا د ستوني د پاره یا د ځګر د پاره دا اوبه یا د بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته دا مسائل دروژه په باره کې جی چې په کوم شانو باندې روژه ما چیږي او په کوم شانو باندې روژه نه ما چیږي اوله خبره دا ده چې بعض خلکو دا پښتنه کړی دی چې دا وسلین چې دا وسلین پر شونډانو لګای په دا باندې روژه ما چیږي کنه ما چیږي نو دا سي چې بخي دغه ټیک نه یې داسې نازک رقم واسلینې پروانه کې لګولی سو بیا هم مکرو لیکلی دی او که د خولې دننه ولاړ هم سي نو درغو چې در الک لانج نه دي تاسوي دغه واسلین چې جی که د خولې سره یو ځای هم سي د ناوړو سره یو ځای هم سي نو دا ویل کېږي چې دا ناوړې سولې یا دا ویل کېږي چې دا ناوړې سولې نو دا لګولی سوی اجازه سته البته مکرو دی دوهمه خبره دا ده چې آی ډراپس سترګو کې د قطرې اچول په جې باندې روژه ماتېږي که نه ماتېږي په جې باندې روژه نه ماتېږي بله مسله دا ده چې ایر ډراپس چې د غوږو ته چې موږ قطرې وراچو د غوږ د واچون ورته وایو په هغه ماتېږي که نه ماتېږي بعض علما وایي ماتېږي پخوا علما ویله ماتېږي مګر اوس علما وایي وایي نوی تحقیق دا دی چې درغو په غوږ کې دننه آی ډرم ورته وایي چې په هغه کې سری نه یې یو ځای دی نو نو نه ماتېږي او که نه تسری دی نو بیا ماتېږي بله خبره دا ده چې په بچکاری باندې بچکاری باندې روژه ماتېږي که نه ماتېږي چې په رګ کې لګی بچکاری یا په غوښو کې لګی بچکاری په هغه باندې او روژه نه ماتېږي البته غټه بچکاری چې د باقاعده میجې ته نس خوا ته ځي چې ډایرکټ ورځي نو هغه داسې دی کله میدې ته چې غذا ورسوي نو په هغه باندې روژه ماتېږي صرف دغه روژ چې یو ډریپ یې کمزوری سړی یو ډریپ ولګوي په دغه کې نس کې یا دغسې د وینو معاینات کوي نو په دې ټولو شیانو باندې دغه نه ماتېږي روژه نه ماتېږي دغسې که د وینو معاینات کوي وینې ورکوي بلډ ټیسټ چې یي په هغه باندې هم روژه نه ماتېږي بله خبره بیا دا ده دا پوښتنه یو ورور کړی وه چې مثال داسې کښېنې داسې یو ټوکر پر سر واچوي ټوکر پر سر واچوي نه د ویکس دا دود اخلي چې موږ سټیم ورته وایو یا ویکس نه یي مازې د ګرمو اوبو دا باب چې ورته وایي دا دغه تور شي اخي په دا روژه ماتېږي که نه ماتېږي و که دود دننه ولاړې پزې ته یا خولې ته نو که ویکس وراچول سوی دی که نه دی وراچول سوی روژه یې ماتېږي او که دغسې یو ځای دود یې دی ورلې مسجد ته بعض خلک بخور لګوي د عرب مسجدو کې نو په هغه باندې روژه نه ماتېږي و که په قصه دی دا دود ته نږدې ورلې داسې کړل نو ولاړې او داسې دغه روژه یې ماته سوله دغسې که کر پر سر واچي او دغه د زکام د پاره یا د ستوني د پاره یا د ځګر د پاره دا اوبه یا د سټیم اخی په دغه باندې هم روژه ماتېږي هر هغه شی چې نه ډوډۍ ده او نه دوا ده مګر بیا هم که لاړه د الکلانج نه په هغه باندې روژه ماته سول اگر چې نه د ډوډۍ شی دی نه د دوا شی دی مګر که د الکلانج ولاړې نو والای روژه ماته سوله بله مسله دا ده چې د باران یو څاڅکی رالی ستا به خولې ته لاړې دننه پسې مانا د الک لانج په هغه باندې که یو کتره ومه روژه جې ماته سول که ژړا راله یا د هغه مثال د خبرې چې شې ورته وایي ژړا ده نو که دا ژړا یوه کتره هم ستا خولې ته ولاړه
هغه باندې هم او د خوند ټیسټ په حلق دننه ولاړی نو هغه باندې هم روژه ما چې دغه سي دغه چې دی د نومر پلار سهیر سي دا چې پسینا ورته وایي سویټنګ ورته وایي زما بیا نوم رسیر په پښتو کې بهرحال هغه کچوم راله او یو دوه کترې خولې دننه ولاړې چې ګرمي اوسې خوله چې موږ ورته وایي د خولې نوم رسیر نو که هغه هم ولاړه یو دوه کترې د خولې دننه په هغه منجې هم روژه ماته شول دغسې نو موږ په خبر یو چې په ایره روژه نه ماتېږي البته که چا در په یاد کړل بیا هم خوړلې چا نو روژه یې ماته شول دغسې کی والی چې کی والی په هغه باندې که په کسته کی والی هغه جلا خبره ده او که په کسته کی نه دی والی که ډکه خوله راسي که خالی خوله راسي کی دننه معنی تویه کې په هغه باندې روژه نه ماتېږي و که بېته یې دننه معنی بعض خلک کی وایي بېته دننه وخوري یا یو چم دننه ته دنځې ولاړ سي د تھروټ لاندې ولاړ سي نو بیا یې روژه ماتېږي البته که خپله کی والی که لږ وي که ډېر وي په هغه باندې روژه نه ماتېږي نو دا یو څه مسایل وه د روژې په باره کې چې آی ډراپس چې ایئر ډراپس چې په دې روژه نه ماتېږي په انجکشن روژه نه ماتېږي ویسلین چې لګی په هغه هم روژه نه ماتېږي البته مکرو دی ویکس چې لګی دغه یو دوبټک شی دی پوړنی چې ټوکر کښی دی ویکس بام سټیم اخی په هغه باندې روژه ماتېږي که دود دننه ولاړی الله تعالی دې موږ ته د عمل توفیق راکړي.